ختم نبوت ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت خدای است خدای بوی دن محمدی بوی مرگ و زندگی بوی دن محمدی بوی خدای است خدای بوی دن محمدی بوی مرگ و زندگی بوی دن محمدی بوی دغا عقیدہ لری ہر سوک چی مسلمان دے دغا عقیدہ لری ہر سوک چی مسلمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے دغا دا اللہ نبی دا زموستا نبی داو آخری نبی نبرازی بیا نبی دغا دا اللہ نبی دا زموستا نبی داو آخری نبی نبرازی بیا نبی دغا دا مکی دا قریشی جہنن پرمان دے دغا دا مکی دا قریشی جہنن پرمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوپ پیغمبر نازل داد زڑ مرہم کتاب داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوپ پیغمبر نازل داد زڑ مرہم کتاب زارد گل نظر منگل تر ژوند او هم ځان دے زارد گل نظر منگل تر ژوند او هم ځان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت
نبوت ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمن ایمان دے ختم نبوت ختم نبوت